السلام علیکم دوستان و شرولر سترگا پسترگال و تاریخ 22/2023 او پدر ٹیم کے مدرسے نہ رول او خیر سے جمعات الانٹر پروگرام ہم سٹی کی جی امید ساتم جو فشال آباد اب او بزر پاس دیکھ دار سب خیر خیر سے پروگرام شروع دے عالم ایمان نصیب کا بس کار دے ختم دل دی په مخکې زمونږ هم دسته بندي روانه ده انشاءالله او بس دا دوستانو تاسې وینې هغه چې کوم دی شروع دی میراب درته شیم دا ټوله ایریا دېر کوم ځکه چې تاسې ووینې او کوم میما مینهوال دي ټیم تقریبا دغه 9 بجې ټیم دی چې کوم زه دا ویډیو کوم او بس الحمدلله الله مو خوشحاله ساته او چې کوم د دې اغه له نو به خر سلاګي او بس الحمدلله چې کوم دې سامان ده او دا کړکې کوم ملایږي او بس دې چا دې واسه سریا کیږي مدد بوجري کی سیمنٹ کیږي نو دل کال کراتیا دیږي ویر کې در صاحب زکا چې الله رضا کور ده او وخت تعالی دې داسې په ټول مونږ خیر کړی یار او راولي او دې باندې نه دې شوتی او بل دوستانو که چا تا لطلائز بی تو پیک ورکره وی دیتا استر چوکات لگی 10/10 چه پده که وا دروازه خوبصورت راشی دی جمعه تا اندین که جمعه چه دی چوکات مادر افیل او که امید ساتم کم از کم سمرا خرچه و پده چه کت را دی؟ یا 30-40,000 پوره برا دی اینه که 50,000 پوره پده چوکات چې چا ته الله تعالی بي توفیق ورکړې وي نو مدرسې د پاره دا یو چوکاټ دی چې په دې دروازې باندې دا هینډ کوي په دې وطن او لکه مونځه ته چې کله ننوځي نو دا د پاره دا اپیل کوو هغو خلکو ته چې وایې ورې در سه ځکه چې خبرې ناګاوې دی خو 44,000 خو 50 ورته راسته چې دا چوکاټ 50 مانې بوکیږي ویل چې کرایه پر راسي نو چې چا ته الله تعالی بي توفیق ورکړې وي د جمعات پاره د چوکاټ بندوباست کوي نو که ځکه چې الحمدلله کور شروع دی تیزی سره روان دی بل خبره پکې دا ده چې د پوره 10/10 چوکاټ لګي دا اینې دلته نو په خلک راورننوځي وځي به په خیال کوه ګوره ما توت ته نه کوې او دا چې کوم دی دا د جومات هغه دی چې کوم د بیمونو سیستم دی دا هلکان زلمي لګیا دي راغلي دي استاد پکې چشمه اچولي ماشاءالله پوه شوې لکه امیر دی شوانه یری جوړی چې ګرمه خپل شرات کړو خیر زه پاس وریزی دی و ان شاء الله تعالی خیال کوي ور سپلې مې چولی د میخونو نزان ساته ها او تاسو د ربر سپلې چولی لګ داګه چمړې اچوي دین دا اوس پیر پجانو بوټونه چولی نو خده بای جان دا میراب ده د مولا صاحب او چې کوم دا میراب ده پدې کې وو مولانا صاحب آغا کوي او دا چې کوم سیستم یې جوړ کوم ماشاءالله تاسو خلکو پیسې دي او دا میراب دی او بل اوس درته بل هغه شیم چې دغه سیس کوم تاسو وینې دا چوکاټ دی په دی کې به کړکۍ لاګي چې په دی مانې دا مونځګزارو ته وا راسي ماشاءالله هوسا ده ماشاءالله ښه دی روان کړی ها او بس تاسو یې وینې تاسو ګوره نو تاسو ته هغه خبره ښکاره کوم چې تاسو د دې خبرې نه آګه کیږي او ځکه چې دنیا پانی ده که چا څه د مرګ نه مخکې وکړو نو هغه ګټه ده اخري او پکې زره د خوان ما دیتا او د هغه دیتا راشم په درګل دا دیتا او جرنیل آباد او محمد الله ما دیتا چې هغه پکې هدې کوړې شوختې د هغه ته جرونه ورکې دا مرحومین دي ټول و پات شوی دي نو الله دې دا ټولو په خبرې چې دې هدې سي نقشه شای شي و نو دا به موږ ته خو په یادش کې دي خو چې کېدای شي موږ نه بعد دا نوی نسل ستري چې هغو ته دا یادګیرنه ویرسي ځکه چې دا هغو دا کوړی شي او جرنیل آبا قرباني ورکړي وه چې دا مځکه یې ورکړي وه نو کوشش دا کوو چې موږ خو 24 اور په دې کوریانو ته خو ته استازی یم چې دوا ورته کوې ځکه چې یو ښه کار یې کړی دی نو الله دې وبخښي خو ته دې پولو ته د ښه کار توفیق ورکړي بي توفیق ورکړي ځکه چې دا کار دې وکاس کون اوس چې الله تعالی تاسو ته جرونه درکړي چې تاسو پکې دمره شوړه اچولي پیسې ورکوې نو دغه دپاره ته دا خبره کوو چې تاسو
وینه ګوره پوه شي چې دا جمعته یا لا کور ده دا باد ولدي او بیا درته تردید کوم چې دا چوکاټ 10 بای 10 لاګي انجینیر ته 44000 خو تاسو ورته 50 راوسته ځکه چې دا شپږ زره په سوا ځکه راوسته چې د پاکستان اې دې سیز ریټ پات نه لګین په و سیز وی او سبیا ته په بل سیز وی نو ځکه درته دا خبره کوم چې 10 بای 10 چوکاټ پکې لاګي چې په دې معنی شیشه میشه به ولګي الحمدلله خوښ دې چا دې خوښ دې جمعه ته چې څومره خوته پاک خوبصورت کور جوړې جنو ثوابونه دې دې ټول ثوابونه شته دا نه چې دا کچا دې دا پوخته موږ په کې حالات کې بل چاته نه کې سجدا حالات لاګي نو دې دې پر دې دا وزات کوم کچا ته الله تعالی دې توفیک ورکړې وي نو چوکاټ هغاوګ بل سریا ٹھیکیدار صاحب لینٹر مانے بو سمہ سرے راضی یعنی بھائی جان 60 ٹن سریا پاگے کے درے گاٹا چکو مدا او سالور پکے نرے نو چدا چاتے اس بھی تو پک تے ورکڑے یو یو تان دے یو ٹن والی زکا چ سکام درے لا کا سد پاس درے لا کا مانے سریا شوا نو دے گل تے جی سیمٹو بوجے اس 1100 تا او کھتا 1120 تا نو اللہ تعالی دے پٹولو راخم پازل کی زکا چې دنیا د پانی ده یو دغه عمل ده چې دا نیک عمل ده چې تاسو کوم وینئ نو دا ورونه لګیا دي دا خپل هغه کوي او بل چې کوم دی موږ ټولو مینهوال چې کوم ویني هغه ټولو ته پکې بیمارانو ته پکې دواګانې کوو چې کوم اولاد مې وکړی د هغو ته اولاد مې ورکړي چې څوک څه مشکلات وي یا لادې ورته اسانه کړي دا ټول ځکه یادو چې دنیا ده ګزه یم چې نه زه یم دا د وین پرېږدي نو بس دای موږ غلط فهمي ده ځکه چې دنیا چې کومه دا ډوډۍ را الله تعالی موږ ته یو انعام را کړی دی دا دینې موږ ته د مور خېټې کې را کړی دی او هغې سه د اس کامیا نشته که هغې د کافر کور کې پیدا که ورونه د هغې په هغه کې اس کامیا نشته خو شکر وباستو چې الله تعالی موږ د مسلمان کور کې پیدا کړي نو په دې وجې باندې مسلمانانو ته پکار ده چې خپل اتفاق را اولې مینه محبت پیلا کړې دوې ورځې ژوند دی چې په شومو وبلي عباد و نظان ساتې اکثر وینو داسې داسې خبرې را مخې ته شي چې موږ ووینو خو په ظاهره باندې بل تان مو لیدلی وي ویني نو خبره دا وي چې کله یو سیز تا نه وي لیدلی او په هغې باندې تذکره کول ښه سیز نه وي چې بل په خبرې کوي یا په زه کوم یا په بل کوي منځ کې خبره دا ده دوستانو چې دا د الله هر یو مسلمان ته ویر کړي ځکه چې بیا موږ د پیغمبر علیه السلام امتیان یو او خدای تعالی دې په موږ فضل رحم وکړي او الله دې په تاسو وکړي ځکه چې دنیا فانی ده اتیزه سره آنه ده نو بس الله دې غفور و رحیم ده چې کوم الله تعالی رازوا ده نو موږ به هغه کوو ځکه چې دنیا ده فانی ده او بل داسې الله تعالی بختور خالق شته چا په دې کې بر چڑھ کر عیسی کری نو الله تعالی د دنیا چا واده کړي یې ښو خلکو دې لاس پرېشري که په خوا به موږه تس نه شوي خو ښه خالق شته الله دې آباد ساتي چې یار مکمه غریب والا پک اخپل شته د خته د کورونو والا پک اخپل شته د کویانو وانه والا پک اخپل شته د غریب اواز مانه لبیک کونه والا اخپل شته د بیمار په هغه اخپل شته نو الله تعالی د هر یو مسالې د پاره هر انسان مختصر پیدا کړی ده بس په دې وجوهات مانه خدای الله تعالی په تاسو لوی پازل کړی او دا یو لوی پازل دا چې الله تعالی تاسو د ویر کې والا جوړ کړی یې غوښتو والی نه یې جوړ کړي نو دا د الله تعالی پازل ده دا د مو نه ده الله تعالی هر څه کوي نو بس دوستانو ځکه درته دا خبره کوم چې د مار نه مخکې تیاری دا ده چې چاته سټیپوک اس بي توفیک ورکړی نو د مدرسې سه د سامان شکل کې مدات وکې سری سیمټ و د هغه ځکه چې د تاسې په حساب ورکه نه شي او عمر ته به وي پوه شو الله تعالی به تو چې څومره سجدې پکې کیږي الله تعالی به تاسو ته ډېرې دیر کوي اجرونه به ډېر دیر کوي صابونه به ډېر دیر کوي نو په دغې مانې تاسو برای مهرباني هغه وکړئ او ودرېد لنټار به کیږي بیا چې کوم دی وشي د جومات انشاءالله تعالی تعمیر پروګرام دی چې دا کوم دی دا پوره کول دي دا د هر یو مسلمان حق دی چې په خپلو جوماتونو باندې نظر واچوو چې څه څه کمیا دی پکې څه څه هغه دی پکې چې هغې ته یو آواز اوچت کړو بس انشاءالله تعالی تاسو یې وینئ دا چوکاټ دی دا به انشاءالله تعالی لاګي بیا به دا بل لګي نو بس خوشحاله به دا اوسې ځکه چې دنیا فانی ده نو ځکه چې دنیا فانی ده نو بس الله دې په موږ راخم وکړي او خدای دې په تاسو وکړي چې دنیا فانی ده بس یوانې وارث به شو او بس دا چې کوم دا دې خپل سیستم دی هغه برابریږي الحمدلله و تاسو ته
نور مرګری به شي بس موږ کوشش درته موږ تاسو دې خبر نه آګه کو دې دې پاره الله رضا کور دې چې تاسو په پوي به او بس دا ویډیو درس لایک کوي شیر کوي خپل مو مرضی ده په دغه مو زراش ناش وزګه چې کوي وته یوټیوب شپ وي دې لایک کوي شیر کوي خپل ګوره پوش پروګرام مخکې مرګرو ته وراسته نه وراسته نه نور ګوري نه ګوري دا په تاسو مناسبه ده بس خوشاله بو ده اوسه ځکه چې دې نه اخیری خشته لګی د دوه درې پاتې دي دا به بس یو چوکارت پر ولګي نو بس دوه چوکارت هم ضروری دي دس بیدا شي چې تعالی تعالی دې توفیق ورکړي او سو کې مرستا تاسو ته مخته کیمرا ونه ودی الله بو ډېر ډېر کی هغه پور دې راین دي ور چا کریم دي نو بس سلام دې د خپل کا حنا ساتي او حلال نې کې دې ټول ته ورکړي بس خوشاله بوده اوسه او بس پدې بوده نظر خيري اجازه خلم دګه چې خبره کا زیات کوم خبره وی تراسي کالج کوم خبره وی تراسي نو مې دوستانو دا مدرسې چې کوم کار ده تاسو ښکاراره پټ پنانه ده بس خيري بوده ته چې پاکستان زنده باد پاک واش پاینده باد چې ته والسلام خوشاله بوده اوسه.